دایو خور سوال کړی او ناشنا سوال کړی دی وی منګه درسونو کې دا خبره وورید چې زنانه بغیر د خاوند اجازه ته نفلی روزه نشي نیوي نو دي کی صحیح حکمت دی حالانکه وی پیغمبر وی چې د مخلوق تابعداری بنه کیږي د خالق په نافرمانی کې نو دا خزه خود الله بندگی کوي نو دلته الله په بندگی کې د خاوند اجازه ته څه ضرورت دی روزه نشي الجواب دا صحیح خبره چې دا د پیغمبر نه ثابته ده صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا يحل للمراه ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه خزي لنه دي جایز چې دا روزه ونیسي او خاوني په کور کې یعنی په سفر کې نه مگر داګه په اجازه سره ا دې دا مسله ثابته شوې که په سفر به دي نشي خبره ده خو چې خاون کور کې ها بیا به نه نیسي مگر داګه په اجازه امام ابو داود چې کوم روایت راوړل امام ترمذی کې خوازه دي لا تصوم المرأة وبعلها شاهد إلا بإذنه غير رمضان يو خزر وجيني شنوه نفلي يا روجيني شنوه چه خاوني كور كي مگر داقا پا اجازة سر سواي در رمضان در وجونا وري اپرز دي پا پرز وكا خواده خوانه كي اس كي او خاون خزت دا وي چه روجي مني سر رمضان دا او دا خاون پا خزر سمرا حق دا او دا دلائل وطو بهاني خزر بسكه منی بوله ولی بنا منی زیگه چی اللہ بلازم کرد مسئله صرف دسته دا نفلی روجو دا الا بی اذنه یعنی رمضان روجو کی گنجائش نیشت دویم قسم روجم دا بایی گنجائش نیشتی چا ذهن ترازی لک بزوره و روٹی دینا اکڑا دینا که فرض روجی بارك الله فيك چرت معمولی جمله دی وسره بره لګولې نو جواب بدی بیا د دینه خاو زنانه باندې چې فرض روجی پاتې شي او بل رمضان را نږدې شي او د دې سره وخت صرف دومره چې دغه روجی بکی ونیسي پوه شو بیا اوس دلته گنجایش شتي نشتی ها او د دې خور سوال ویدی که حکمت سره دا خدا اللہ بندگی که دا اللہ بندگی که زکر ستا استاد آویم چی کلی دا سر علم نی او عقل استعماله نو که دیش عجائبات رو باسی عقل سره کینی سوچ که چیر دا اللہ عبادت تی خدا خاون نی اجازت والا دا ستی دا خدا اللہ بندگی که زکر منگ داوائیو چی عقل با بغیر دی قرآن و حدیث نہیں استعمالی قرآن و حدیث والی پویدو دی پارے با استعمالی او دوی ما چی علم دی سر نہیں استاز دی سر نہیں نتب خبر بندی پویدے شی نہیں شی او که پویدے شی اس حال دا کتابون و کتابون والی گو رہی کر نظر باقو اسی مبتیان بیر سوا بگی تاسو شی مچی استاز سر نہیں سو زنگون دی نہیں مات کرے تو اللہ کا پوش رازو دی جواب دا روجی سے دا فرضی دا که نفلی دا نفلی دا دا خاون حق دا کول نفل دی که واجب دی واجب دی واجب ضروری که نفل ضروری واجب ضروری اس امام نووی رحمه اللہ یوناشنا خبر کرده دی حدیث بشرح کی و یو طرف تا حق دا خاون دے چاگه واجب دے او داگه ادا کول پا اگر ٹیم پا کار دی وقت پا کی نشید داگه کیا دے یعنی سا گنجائش تا لیٹ کولو پا کی نشدی بل طرف تا نفلی عبادت تے پتا لازم ندے او گنجائش تا لیٹ کولو پا کی مشدی تا سوام بودی خبر رسی گی نا نو کمی او برا مخی کے اگر چی گنجائش تا لیٹ کولو پا کی مشدی نیشتی بگی روجه تا بلو رزم نیویشی که نا خود خاون دا کم حق چی پتا باندی دی وس دا بل تیم تراولیشی نیشارو دا واجیب دی وس بیدا که او دا بل عبادت چی دی دا دی گنجایش تا لیٹکولوشتی نوولی تا آقا عبادت را مخی که پا دی باندی عبادت گره دوانی دی گره دا خاون دا حق دا کل دم عبادت او دغم عبادت نی امام نووی ناشنا خبر کرده وی کسوک منگ تا دا
نو دا خزه ولی منه که دا روجه نا پریده چی روجه ونیسی اسم نفلی روجه دا او کچر تا دی خاون ازلو شو دی زنانه تا او خون اغسته تی یعنی اغیط تی ازلو شو دا دا خاون حق تی جو ودی وی ورطواقه دی روجه ماتی که اسم نفلی روجه دا خیلیم دیکن نری یعنی خزه منه که ومه دا روجه نا ودی نیسی کچر تا بل فرز دا خاون ورط ازلو شو او خاون وی چیز یعنی آوازی و تو کچی رازا نو خزه دی سو کی روجه ری ماتی که دی خبر بارا کمسا خیلی سی نرا تیسی دیو کی نو پیغمبر خوی روجه دی نیسی تا سنگ وی سی پیغمبر وی چی بغیر دی اجازت دی روجه ننیسی پیغمبر خدا نیلی وی چی روجه دی ونیسی بیدی ماتی کی جواب دی دا لیا لیتا چنا دیسی بنا کئی ولی سبحان اللہ دازلی خوین دو میان دو تویما زمان دا خبرہ پا کولاو گو گنو آوری زمان دا بینچی سو گوری و چی بے سو کوری دا دا خاون حق تی رب العالمین دا خاون دا حق دوم را حفاظت کردے او دوم را حق کولاور کردے کل دیسی کی گی چی دا خز نفلی رو جو نیسی لکہ سنگ چی دے اعتراضو شو چی پرید رو جی دیو نیسی کر خیو خز رو جو نیوا صحیح شو یعنی آگے تو زورت را پیشو خدا خو مسلمان دی کافر خونے دے گئے نو دل حیاء ورزی روجی پی نیشی ماتولے شی بھی نو آگا حاجتی پورا نوشو پورا شو دسی دمر اللہ حمیت ورکڑے دخاون حق لہ دانن سبا جلا کمی زنانا دا خاوندانو دا حقوق و خیال نسا تکن دا اللہ ندی ویری عائشہ رضی اللہ عنہ وی عائشہ رضی اللہ عنہ ایتو غکی لی وی کچرت یو خزر ولگی او دا مخ پدی ننگی باندی دا خاوند دا پیزار دور پاک کی کنبیا بے محق دانکی او یو روایت کی دیسر اگلی روایت کی چی دا یو سڑی پا مخ باندی دانی او دا دانا ما تشیو دا دین او برا او بیگی او دا دا خزرائشی او دا او با پا جب باندی پاکی کی بیام دا دا خاون حق میشه دا کون او اس کو دیسم سڑی جو شیئی دی و سڑے ہوئی چیز ابا حق دی بتندر بولے گی خوش دار ازر کور کی گزارن ازر اوکی ہر سو اٹھے شیئی اللہ دی راحم اوکی